څلورمه څپرکی رویا خپلې سوداګرۍ ته وده ورکوي. د رویا خوب ریښته شوی او اوس هغه یوه بریالۍ کوچنۍ سوداګري لري. د شفیق او امینې له ښېګڼې سره رویا ټولې سپارښتنې ثبت او د هغوی محاسبې خپل په نفس باندې پوره اعتماد سره ترسره کوي. د رویا کورنۍ او ملګري په هغې باندې ویاړي. هغه د امینې نه پوښتنه کوي څنګه باور ترلاسه کړي چې خلک د هغې تولیدات پیژندلي او ډېر سپارښتونه به ورکوي. امینه رویا ته وایي چې هغه باید د یوه سوداګریز نښانه جوړونې په فکر کې اوسي. هغه تشریح کوي چې سوداګریز نښان د سوداګرۍ د نوم او پیژند په معنا ده. سوداګریز نښان څه ده؟ سوداګریز نښان د سوداګرۍ نوم یا هغه سوداګري تولید یا خدمتونه دي چې خلک له سوداګرۍ نه غوښتنه لري چې دوه اصله پکې شتون لري. ژمنه سوداګریز نښانه یو سوداګري خپل پیرودونکو ته ژمنه سپاري. هویت سوداګریز نښانه یو نوم انځور یا نښه چې پیرودونکو ته ستاسو د سوداګرۍ د ژمنې ښودونکې ده. امینه د رویا نه پوښتنه کوي ته د ترکیه یا د چین جوړو جامو په اړه څه وینا لري؟ رویا وایي ترکي جامې تر چیني جامو د ښه کیفیت او جګې بیې درلودونکي دي. که لوړ کیفیت لرونکي جامې وغواړم نو هغه جامې لټوم چې د استانبول فیشن نښه ولري. کله چې د نښانې نوم واورم او یا یې ووینم بیا پوهیږم چې څه ډول شی راونیسم. امینه رویا ته وایي د سوداګریز نښې د ژمنې د تشخیص او د پیرودونکو په وړاندې د هغو ژمنې لپاره باید لاندنۍ دوه پړاوونه په پام کې ونیسئ. لومړی پړاو د دې پوهېدل چې کوم شی د پیرودونکو لپاره ارزښت لري. امینه له رویا سره مرسته کوي تر څو پیرودونکي او دوکانداران د مشابه محصولاتو د پیرودنې په وخت کې کوم شیانو ته ارزښت ورکوي چې لاندنۍ شپږ اصلي موضوعګانې لري. یو ذوق د ورځې موډ جامې، دوهم طرحه نوې او دودیزې طرحې، دریم کیفیت لوړ کیفیت، څلورم خدمتونه ملګري والا درناوی والا د اعتبار وړ خدمتونه عرضه، پنځم بیه د کیفیت کچې ته ارزښت ورکول، شپږم او نور. دوهم پړاو د هغه غوره کار پیژندنه چې تاسو یې ترسره کولی شئ. څنګه کولی شئ خپل د رقیبانو څخه توپیر ولري؟ امینه له رویا نه غواړي تر څو د دوکاندارانو او پیرودونکو د مشخصاتو لیست ته یو نظر واچوي تر څو پوه شي چې د خپل رقیبانو په پرتله کوم غوره کار ترسره کولی شي یا هم د هغې رقیبان کوم غوره کارونه ترسره کوي، ځکه چې د هغې رقیبان همداسې کسان دي چې د دې په شان جامې تولیدوي. موډ رویا د موډ په اړه د خپل رقیبانو په پرتله ډېر څه نه پوهېږي. طرحه د هغې دودیزې طرحې د پیرودونکو د خوښې وړ دي. کیفیت د هغې ګلدوزۍ په اړه تعریف او ستاینې ترسره کیږي، په ځانګړې توګه هغه ګلدوزۍ چې د قندارۍ او ترشمار طرحو سره وي. خدمتونه دوکانداران معمولا د هغې د پر وخت برابر سپارنې نه خوشحاله دي. بیه د رویا د کارونو بیه د هغې د ځینې رقیبانو په پرتله چکه ده. اوس چې رویا پوهیږي غوره کار کوم دی، کولی شي خپل سوداګریز نښانه تعریف کړي. لوړ کیفیت لرونکي په لاس ګڼل شوي دودیزې ګلدوزۍ طرحه او کیفیت، د ترشمار او کندارۍ طرحو سره غوره کیفیت لرونکي په لاس ګڼل شوي ګلدوزۍ طرحه او کیفیت، ملګریز خدمتونه د درناوي څخه ډک او د اعتبار وړ خدمتونه. څلورم ستاسو سوداګري نښې هویت. امینه وایي چې د یو سوداګریز نښانې هویت د هغه انځوریز وړاندې کونه ده. دا سوداګریز نښانه یو نوم، لوګو او یا د تولید نښه ده چې ستاسو د سوداګرۍ نښانه ښکارندوی ده. له هغه ځایه چې ستاسو هویت سوداګریز نښانه ستاسو د ژمنې ښکارندوی ده، باید له داسې رنګونو، بېلابېل خطونو او انځورونو سره جوړ شي چې ستاسو ژمنه منعکس کړي. رویا د خپل برانډ ګلدوزۍ نمونې سره خپل کیفیت لرونکي کار او عالي خدمتونو ته وده ورکوي. له هغه ځایه چې هغه په ګلدوزۍ کې تخصص لري، هغه پرېکړه کوي چې خپله نښه یو ګلدوزي شوی آر وټاکي. امینه وایي چې وروستی پړاو د هغې تبلیغي پیغام د خپرېدنې لپاره د توکو یا تبلیغي موادو وده ده. هغه کولی شي یو سوداګریز کارت جوړ کړي او د خپل تولیداتو یو نوملړ جوړ کړي، یا دا چې خلکو ته خپلې کاري نمونې وښیي. هغه همدارنګه کولی شي خپل پر مسؤل یا د توکو غونډو باندې د خپل نښان ځای پر ځای کونې سره خپلې سوداګرۍ ته وده ورکړي. رویا یو سوداګریز کارت جوړوي او خپل مهم معلومات لکه د ټلیفون شمیره په هغې کې شاملوي. هغه خپل کار د هغه محصول په غونډې کې چې دوکاندار ته ورکوي اږدي تر څو خلک د سپارښتنې ورکولو لپاره وهڅوي. همدارنګه هغه خپل سوداګریز نښانه پر هغه جامو باندې ګلدوزي کوي چې خپل شخصي پیرودونکو ته یې ګنډي. رویا د خپل ګلدوزۍ غوره کاري نمونې په یو کوچني بکس کې ځای پر ځایوي او هغه بکس تل له ځان سره ساتي تر څو د اړتیا په وخت کې هغه خپل خوښوونکو دوکاندارانو او پیرودونکو ته ښکاره کړي. هغه اطمینان ورکوي چې تولیدات یې د برانډ منعکس کوونکي دي. ستاسو د سوداګرۍ تبلیغ. یو هغه پیغام تعریف کړئ کوم چې تاسو غواړئ د هغه څخه په ګټه اخیستنې اړیکه ټینګه کړئ. نوم، د برانډ ژمنه، د اړیکې معلومات. دوهم
د خپل سوداګرۍ د پیغام خپرېدو په موخه خپل موادو ته وده ورکړئ. سوداګریز کارت، د کارت نمونې، د تولیداتو نوملړ، ونډول او همداسې نور. دریم، پیرودونکو او دکاندارانو ته د خرڅلاو توکي وویشئ.